زمانتی سرکار دے یتلونہو حق تلاوتی چلولی دے لرا پلائق لستلو دا دے دائیو مسئلہ باز علماء اکڑے دا غروس تو بہتے انشاءاللہ ہوئے بسور احزاب کیا علی القاری مکڑے دے باز نور مکڑے دا دا لفظ دا تلاوتا دا بس صرف دا اللہ کتاب سر استعمالی بلچہ سر بنی استعمالی نکو دا اللہ کتاب تورات تے او کو انجیل دے او کو قرآن دے دا دل وسطلو دا پارا با لفظ دا تلاوت روڑے علی القاری انتشار و شرح کی لان دیویل دی اگر مقدمہ کی روڑی کرن یتلو ناغد یتلو معنی کی معنی یتبع بے لان دی پکی دا پیدا ذکر کرنے چھ دا معنی شرعی دا تلاوت چھ دا صرف نن سبا قرآن سر استعمالی بل کتاب سر بنی استعمالی بعضی کتاب فقوا مولیان ہو جا سکھا خبر کنو دی اقبل فقر نو خبر کنی علی القاری سوکتے نو مسنوی بیل وسترع داو پکی غرط ملاو دو رسول بو ادا چرچان مولیان بو تناسو طالبان او خاص نظم به باز گو سر ستار و مواقع اجمات که بزالی من ناسو دا کارو نگه کرو حتی صوف مزا بکنن واقع چه به شروع کرو تلاوت کیجیه داقی ده تلاوت دیگه ما توی پاس پیلی کری کنن چه هست قرآن بر زبان پهلوی حکمان و حقیقتا دواله و تا قرآن بیاد و نور سے اعتراضات وغیرہ بھی دیا بھی ضرورت و تعالیٰ سورہ احزاب کی گیا یتلونہو لونی دی کتاب لرا ہون مراد اگدہ کتاب دن موی کتاب نے مراد دیا تورات یا انجیل دیا نسنگے لولی حق تلاوتی پسم لستلو یو اصل و سب یو سم لستل دیا اب یہ حدیثوں کے اگر عبداللہ مسعود روایت تھے مور صحابو را نقل کی کہ تلاوت سنگے دی اللہ دی کتاب مکی میں تھا عبداللہ ابن عمرو ابن العاص روایت ذکر کرو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاصل داغی داغو چھوئے تیوفرن لم یفقہ من قرآ فی اقل من سلاسہ معنی الوستلو سر سر معنی تا سوچ کوا او چھ معنی تا دے سوچو کو معنی دے معلوم اکرلا نبیا پی عمل کوا ویتو یتلونہو حق تلاوت دل تکی عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہم روایت ابن کثیر را نقل کردے تاکہ قسم اکھو اور اگر وقت یوں سے بعض ادازی خلق ماتے خاص کر عبداللہ ابن مسعود کردے سوک برا لیوی جی دمرا وقتی میں ختم اکھو بل برا گوی دمرا وقتی میں ختم اکھو بل برا گوی بیگا تراؤو دا تحجدو کی میں دوم رکھ قرآن اللہ وسط تو غصہ بشوتا اوہ تب او پر احازن کا حضر شہری او نصرن کا نصر دقل تال وسط البس اگدہ زکی خواہ نو فاغی مناسبت ابن کسیر دا اگر روایت تمرا نقل کرے نو قسم خریجی واللزی نفسی بیدی ان حق تلاوتی ان یحل حلاله ویحرم حرامه ویقرأه کما انزل اللہ ولا يحرف الكلمة عن موازيه ولا يتأول منه شيئا على غير تأويله معنى من ذاك قسم لي بالا قسم لي باغزات زما دا نفس دا پلاس کرے چه حق تلاوت دی تو چه دی قران یا پتورات انجیل کی چه کم حلال ذکر کلی دیتا حلال ہوئی چه کم حرام ذکر کلی دیتا حرام ہوئی اور پتہ سے طریقے لوگی اس انشاء اللہ نازل کرے سمانا داروس اولاد کے تفسیر دے لیکن تحریف نہ کری لیکن سنجھے حالت یہودیان اکڑا اولا یتعول من اشین علا غیر تعلیم کہ دقی آیتونوں کا معنی را باغین علا و بلا معنی نے ذکر دی یعنی یہ تحریف لغوی شو لفظی شو
بل تحریف معنوی یا ٹوکنی شک حکم کی تحریف کی دا کارونه نه کوي. دا د عبدالرزاق یو تفسیر لیکلی دی مصنف نه علاوه زما په خیال درې دي کې څلور جلد پرې واړه واړه سند سرا نو هغې کې هم چې رانقل کړي ابن کثیر هم اصل کې هغه نه رانقل کړي. ابو رضی الله عنه ابن عدی رانقل کړي مرفوعان چې هلته وایي لم یتل القرآن من لم یعمل به. یو سړی په قرآن عمل نه کوي او ډېر ډېر خیال ولوي دېته لوستل نه وایي دېته چا لوستل ویل. دا لالکائی کتاب السنه کې را نقل کړي عطانه چې یتلونه حق تلاوتي معنی دا ده چې یتبعونه حق اتباع ویعملون به حق عملی. لالکائی اصل کې دغه را نقل کړي دېته حق تلاوت دا ځنه چې خفه تجوید وي دا به حق تلاوت وي. نو بیا مزید اوس کې تفریق کوي اولئک یؤمنون به دا کسان ایمان لري په دې رسول یا په دې کتاب ځکه ما ته دې ته دلیل نقلي په دې مناسبت چا هغه مني خدا مني. نو بیا چې څوک ته انکار کوي هغه له تخویف ورکوي او سره فتوا راغله ده ومن یکفر به من چا چې ته انکار وکړه دا کافر شو فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ پس هم دا کسان دی تاوانیان تاوان هم دا خلقو کو بیا غزور خطاب را معاد کی دا پار دی چه توبه و باسن دا پا دی توحیدو میں اعتراضات مکو مکی تفصیل سے رضی کو چوزو کیل تم راو وہ سوئی پا دی رسالت ہم اعتراضات مکو ظالم اور فل زان تباکے زان دی فل تاوان کی واجب